السلام علیکم ګرانو ملګرو. هیله کوم چې ټول روغ جوړ وئ، خوشحاله او سوکاله وئ. او دا سات د تاسو ټولو ملګرو ته خپل نوي شعرونه چې کوم دي نو هغه زه تاسو ډالۍ کوم، او خپلو شاعرانو ملګرو ته هم او خپل هغه مینوالو ته چې ما خوښوي از اینکر یا از پوئټ یا چې کوم دي لیکوال په حیث باندې هغه ټولو ته چې کوم دي دا نوي شعرونه ډالۍ. د دې جهان په ظلمتونو کې نوم ستا واخلمه بیا روان شم. د دې جهان په ظلمتونو کې نوم ستا واخلمه بیا روان شم. زه تهمتونه د هر چا له هرې خوا واخلمه بیا روان شم. د دې جهان په ظلمتونو کې نوم ستا واخلمه بیا روان شم. زه تهمتونه د هر چا له هرې خوا واخلمه بیا روان شم. او حالات چې ومې زوري تنګ شمه مایوسه شم راستون شمه نو. حالات چې ومې زوري تنګ شمه مایوسه شم راستون شمه نو. د سترګو ځل مې لتا د ژوند رڼا واخلمه بیا روان شم. حالات چې ومې زوري تنګ شمه مایوسه شم راستون شمه نو. د سترګو ځل مې لتا د ژوند رڼا واخلمه بیا روان شم. او شعر دی چې زه وایم نه ورځم کمزوری یم خو بیا هم ولې زړه مې چې دی. زه وایم نه ورځم کمزوری یم خو بیا هم ولې زړه مې چې دی. پاسېږم وغورځېږم حتی چې همسا واخلمه بیا روان شم. زه وایم نه ورځم کمزوری یم خو بیا هم ولې زړه مې چې دی. پاسېږم وغورځېږم حتی چې همسا واخلمه بیا روان شم. او شعر دی چې ستا د ارمان په سورهاړه کې یک تنها ودرېږم وسوځمه. ستا د ارمان په سورهاړه کې یک تنها ودرېږم وسوځمه. د کړس خندا د هوا راوړي تر ما سا واخلمه بیا روان شم. ستا د ارمان په سورهاړه کې یک تنها ودرېږم وسوځمه. د کړس خندا د هوا راوړي تر ما سا واخلمه بیا روان شم. او اخري شعر دی چې د ژوند په ساخت کې د مرګونو انتها وشوه ودې کتل. د ژوند په ساخت کې د مرګونو انتها وشوه ودې کتل. د مرګ په ساخت کې یو ذره شانې رڼا واخلمه بیا روان شم. د ژوند په ساخت کې د مرګونو انتها وشوه ودې کتل. د مرګ په ساخت کې یو ذره شانې رڼا واخلمه بیا روان شم. د دې جهان په ظلمتونو کې نوم ستا واخلمه بیا روان شم. زه تهمتونه د هر چا له هرې خوا واخلمه بیا روان شم. د اورېدو نو جهان مننه کوم.